وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خلاص أبليكا. خا. دوسان تو يوز الايف درس الشرك. هو سيريس جيم ده. هو سيريس جيم ده. تو يوز الايف درس الشرك. سيريس جيم ده. سيريس جيم ده. شباك من ستريكس لرم دوستان وكذا سوق واخل. لا سوق واخل. نيس عدار ما واقص ما دوت ريجا تشبانك بسم الله الرحمن الرحيم. دوستان تو يوز الشو تك الايف شرك. ټول ډبل ټیپ ګډ ډبل ټیپ څه خبره شوې ده پتا باندې ویډیو دې باندې نو لیدو ها د څه کې دا چی شو چې تا کا نه هغه تورې سره هغه افکت چې او تلویزیون کې یره دوه ډېر مې وخندل تاسو وګورئ دوستانو ودرېګه دومره ډېر دومره والله دومره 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 خفه خفه وما خو چې دا لاړم ستا ویډیو مې مخته راغله دومره ډېر مې وخندل دا وګورئ دوستانو دا سړی جز دا خندل زه ډېر خندل دوستان ټول یو ځل لایو در سره شیر کی گیم او موبایل والله شپږ وین سټریک سم لاړو دوستانو هسه لاړو ټول لایو در سره شیر کی دوستان ټول یو ځل لایو در سره شیر لایو در سره شیر زه تاته یو غانه ولګم نو لګا بیا زه درته ولګم مزه کې زه درته یو غانه ولګم صبر وکړه زه درته لګوم زه درته نه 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 زه درته لګوم دا دا غانه دې نه دا نو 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 زه لګوم دا دې نه دا ورېدلې زه ناورم دوستان لایف شیر د خپل سانګ د پلی کا دوستان یلا ډبل شي ډبل اواز نشته سکور ان ډبل اواز نشته ډبل نشته اواز دی دوستان ډبل مس شو یلا ډبل لاړو لاړو الا ټیک ټاک نه ورسي و هورته دوست دوستان لایو د سر شیر ک ټول یو ځای یلا لکه په کې بچي او هي اواز نشته د صدام ګوشکی د سینیز دی ونی سا یا استغفر الله سره کوم اکسل غوي زن ټول یو ځل لایو د سر شیر کې لایو د سر شیر کې شپږ وین سټریک سم لاړ نش ویلکم ولا صدام ارمی دی ټول د تل زما په لایو وین سټریک مې زیرو شو دې د پاره راغلې وین We six by zero shell zero e berta oli. اغه ویډیو یې ویرال شوې نه ده دوستان ټول لای شي اغه ویډیو یې ورته شیر شیر کې شیر کې دوی تر سره وکي اغه تورې سره چې ویډیو جوړ کړي زما د توبې
تبا نه جاړې هم تبا نه جاړې زه اوس کنټرول کړی دی ګور دو کسان نور وختو ژوره ما خیر اوغز وخت تم جاړه ټول شته ژوند شته د ساده ما جاړه ما جاړه بل څه غلو مودرې غو غو سابینا والو نه دلته ته والا یو بل کس والو مستر جری وخت لک به خاندو نه نه دراغلی خو په هیڅ کې دواړه ناکامې په دې چې شیش دوستان هغه په ټیک ټاک مینا هم داسې ده لکه د ټیک ټاک ګیمونه نن یو سره یو ریکه یو سبا د بل سره څوک واخلو مره ملکه واخلو ملکه او سابینه سابینه ته خدا فکر وکم بیزی ده نو واهلا زه در بس دغه راولم ما